بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم هر کلی ویم تاسو ټول ته خپل چینل خیبر بلاګ کی امید لرم چې تاسو ټول به ښه یې چې چرتم یې الله هم خوشاله لر او آباد لر الحمدلله زه هم ټیک یم نو جی ګرانو کتونکو دی وخت زه موجود یم په کارخانو مارکیټ پېښور شهر کې او نن به موږ ځو نیو افریدی الکترونیک شاپ ته نو جی د دې چې کوم مکمل پته ده یعنی د دکان چې کوم ایڈرس دی نو دا نیو بلاک بی پیرانو مارکیټ شاه شاپنګ پلازا کارخانو پېښور نو جی ګرانو تونکو په نیو افریدی الکترونیک کم شاپ دی دی سره چې څومره هم یعنی زیاتره کم ورایټی د کم الکترونیک سامان دی نو دا ټول امپورټډ دی یعنی دلته کې چې څومره هم دی ما پیرانو مارکیټ کې دا څومره هم یعنی الکترونیک سامان دی زیاتره د لاټ مال دی او دینه علاوه د نیو چې کم افریدی الکترونیک شاپ دی دی سره یو شمیر سمارټ کچن اپلاینسز هم دی نو دا ټول بنن تاسو زه په دی ویډیو کې شیر کوم او د دې دکان چې کم دی اونر دی نو هغه سره خبرې اترې کو نو انفارمیشن میشن چې څومره دی او کم دي سره چې سمارټ کچن اپلاینسز دي نه علاوه الکترونکس کم سامان دی هغه ټول به دینه تپوس کو او هغه به تاسو سره شیر کوم د دې چې کم واتس اپ نمبر دی هغه به هم تاسو سره په سکرین مینشن کوم نو جی تاسو دې سره آن لاین هم رابطه کول شي او دینه مزید انفارمیشن اغسته شي نو ګرانو کتون کوزو نیو افریدی الکترونک شاپ ته او مزید چې کم معلومات دی هغه د دې اونر نه تپوس کو نو دې سره مکمل خبره تر کو تاسو سره هم شیر کوم السلام علیکم بھائی وعلیکم السلام جی روز تاسو نو زمونږ نوم عبد التواب تاسو د دې دکان ایڈرس زمونږ دکان ایڈرس پیرانو مارکیټ نیو بی بلاک او کارخانو سی کارخانو مارکیټ بای تاسو دې ټیم کې کم کم الکترونیک سامان موجود زمونږ سره ډیر زیات سامانونه راغلي دي کنه دا تاسو کته شي راشي ما ویورز د پارا مونږ خیلې شو دا یو ګور جرمنی والا اون راغلي دي لکه دې کې زیات تر راضي سنگلي ما سره پکې راغلي دي دا تاسو نمونه خودلې شم دا وګورا دی کې فینم شتا لاندې ډبل راډم دی او دی کې سجی والا می او بل دا ان کې بل دې ماتېږي نه بالکل نه ماتېږي په ذمہواری باندې او ریټ هم ډېر زبردست ریټ دی په مارکیټ کې 20,000 تاسو لپاره صرف 15,000 روپے باندې به ملایويږي صحیح ده دین علاوه ما سره دا کچن سیټ راغلی دی ډېر زبردست کچن سیټ دی ډېر خلک خوخی جایز ده پاره اخلي کنه نو دې کې ریډ کلر هم شته کلیجی کلر هم شته او بلیک کلر هم شته ډېر مضبوط کچن سیټ دی او ډېر زبردست ده تاسو کته شي 17 پیسز دي اکسپورټ والا د دې تاسو کوالټي وګورئ اوریجنل اکسپورټ د دې چې کم ډکنه ده کنه دم انبریکیبل دی ماتېږي نه ګوره دې باندې زه درې زمان 92 کې زی وزن دی خدا به ماتېږي نه ډېر مزیدار دی بالکل زبردست او پرایز هم ډېر مزیدار دا نن سبا 17-18 چلیږي خو مونږ ہول سیل پرائز 10,500 روپے لگا والا ہے خا 10,500 باندھ اور سب پکشتہ رنگون پکشتہ او کوالٹیا نے نورم بیا مونگ سر اشتہ خدا ڈیر زبردست سیٹ تے ایکسپورٹ والا رنگون دی پکی چی کم رنگ دی خواہ خوی تاس تبہ ملاوی گی سیدا دین علاوہ ما سر آدھا چاپر راغل دے زیاد تر کورونو کی استعمالی گی وخی والا ڈیر زبردست چاپر دے داتا سکتش سیلور کرسٹ دا دیو گورا دلتم لوہ دا لاندې بول کیم لوه هی مکمل 6 سکند کې د لکه ما جوړه نکړه واپس کا خپل پیسې دی والا ټماټر پیاز خو په 5000 روپے صرف ویورز د پاره او کم زیاده اوریجنل سلور کرس جرمنی 3 لیټر کې بتا ته ملاوي کی سه پدی کې مون سره د مسالو علم راغلی زیات تر خلک غواړي کانی د تا چم کانو د مساله جوړو ما ډیر مضبوط شه دی دام په 5000 روپے اور دام په 5000 روپے کچا کانو مسالو والا لګیږي او کچا د غوخه والا لګیږي مون سره دا کیټل لغلی دی انګلند والا دا تاسو کته شي چې کله تاسو چای په خوای دا آن کوي ٹھیک شو چای په خې شي کته سو هر چرته وي بیزی خدا به خپل اف کیږي زبردست اتوماتیک باف کیږي قیمت صرف 3300 روپے دګه ما سره دام راغلی دی کا سوک ساده غواړي پینسونیک کی خشه دې کې دا سره او دا یو راغلی دی دا به تاسو ته ملاویږي 2000 روپے باندې او د دې پرایز لګتا کم دی صحیح ده دا ساده دی نو دې نه علاوه موږ سره د ایټر راغلی دی دې تاسو ته خوده شم سنسر والا دا چې کله وګرځيږي یا د سه هوا سره نو دا اتوماتیک اف کیږي بل دې کې موونګ هم دی تاویږي او ګرمه هوا کې ډیر مزیدار هیټر دی ریټ اوس زبردست 8500 روپے صحیح ده دې کې دوه ماډل دي یو دا ماډل دی او یو دې کې دا ماډل دی
دا الیکټریک دیګه د ګیس الیکټریک بجلی والا ها ډیر مزیدار او خصیز دی ان شاء الله چې چاته په کار وی مونږ ته واتس اپ باندې مونږ سره رابطه مونږه لنینم خرڅاو او دلتم چکر را لګول شي زمونږه واتس اپ نمبر دی 0318 9155 871 تاسو رابطه کول شي سیدا دین علاوه مونږ سره ترکی والا ټریمر راغلی دی ډیر مزیدار ټریمر دی زیات تر خلکو ته پکاري 30 دن په ګارانټي باندې د دې چارج دی سیدا 30 دن بدا تاسو له په ګارانټي چارج کې د دې دلتم ایجمنت کیږي سیدا او بالکل او د کې نور خلې مغیرم دی د سره چارجر هم دی بیټری وسره اکسټرا راځي 3000 روپے صرف هول سیل ریټ باندې موږ لگاولې دي ډیر مزیدار شی دی او خپل سیز دی دین علاوه ما سره نان سټیک کوکر راغلی دی فول نان سټیک صحیح دننه بم نان سټیک وی بهر نه بم نان سټیک وی دا کته شي تاسو ډیزنی ایتالیا خپل میړ دی په برا مناسب پرایس باندې 5000 روپے هول سیل پرایس چې چاته په کار وی نو دا تاسو حاصلولې شی دین علاوه موږ سره راغلی مساجر دا سه مساجر به ان شاء الله تاسو نه استعمال کړی او دا ډبل مساجر دی اوسه پوری سنگل دی کی هیټینګ والا غمشت اپشن همشت او ډبل یو اپشن هم دی کی فل سپیډ والا دی 3500 روپے باندې او پدی کی په 5000 روپے باندې دا وتاستا په 5000 کی کیږي یو دی کی 3500 والا همشت بیا دا پیکو والا مشين نه غلې دی زیات تر ودونو مدونو اغه ډیمانډ کنا دام دی پکی دا په تاسو ته 11000 روپے کی ملاویږي صرف بارانه غوخه چا وکړلې دا نور سی کنه نو په اسانه باندې بد دي سره بلیډونه واړم شتا غټم شتا دا به تاسو ارشیا جرمنی ولم ملاوي سنو فایر ولم او ان سره ان شاء الله د دې سیز نه کوالټي را سره ټولې خي لکه زیات تر ما په دې نور ویډیو غانو کې خودلې دي کنه نو ویورز وای زمون سره دا ساندویچ میکر راغلی دی 3500 روپے کې ساندویچ میکر دا چورس ډیزاین نشته مون سره هول سیل ملاويږي سیدا او دا ډرای دا نوښتو والا دا په مارکیټ کې چې کم ده کنه په 3500 مونږ په سیل لگاولې دي 2000 روپے باندې تاسو ته به دي کې لکه زیات تر خلک وای چې سری کې مونږ په ساوی غو خی سری مونږ ته نه ملاوي نو بس پاورفول د خو هر سړی په جنې په نسانه ګولډن پلیټ والا دا چانم پټنه دا ګوري ګولډن پلیټ والا هر سړی په جنې قیمت مون صرف 4000 روپے لگاولای کبیا بل پکاري هلکا پکاري نو غم مون سره شتا هغه به تاسو ته ملو شي 2500 2000 خو هغه بیا صرف په نامه سری خو کار نه کوي نو اوس مون سره د جمی سیزن د پاره یو سیز راغلی دی هغه ز ویورس ته خو خیم کنه دا تاسو ګوري ډیر زبردست او نایاب قسم شه دی دا ایکاک کمپنی دا انگلینڈ والا ایکاک سومره ملټی چی په درزنو نه په بوجو باندې ملټی وته کې دا دابا په خراب نه کی صحیح نه خراب ډیر مزیدار او دومره جوز به وباسي چې حد 6500 روپے قیمت ته صرف 6500 صرف او کبیا چاته د 3 لیټر ترماز ضرورت نو موږ سره دا 3 لیټر والا ترماز راغلی دی ډیر مزیدار دی او خپل شی دی دا به تاسو ته صرف ټایم پوری چې ګرمې ساتي دا تقریبا 24 48 غنټه به تا ګرم ساتي 4500 روپے باندې خمړل دی کدن هلکستا سپکاري نو هلکا به بیا لګرزان شتا دین علاوه موږ سره دا جوسر راغلی دی چې ډیر زیات خلک علی خودی کې پام کوي دا ډیزاین علی 1590 دا چې کم دی ټول نه بیسټ کوالټی دا د کی بعد شیشې بوتل وای چې هم دا نه ماتيږي زمان 92 کی جی وزن دا تاسو کتای شي ز په دې باندې بر نه ودرې کوم دا به ماتيږي نه په زمواري جی ها بالکل دا وګوره دا تاسو 7000 روپے کې اوریجنل حاصله ولې شي صحیح دا 7000 بتا ته اوریجنل ملاويږي کبیا حلقتا سوغختو 5000 کې دي 5000 روپے فرق دې سیس به لوکل ملاويږي د دې داسې ګارانټي ده چې دا اوریجنل دی 7000 روپے به ته قسمه سیس به ته مېدا کوي صحیح ده دین علاوه ما سره دای سری راغلی دی دا پینسونیک کې دی ډېر مزیدار زیات تر خل ډولفن شیپ کې غواړي دا یو ډولفن شیپ کې غواړي قیمت یې صرف 3000 روپے دی خو سیس ډېر مزیدار دی 7000 روپے ولا سی دا اوریجنل دوبای ونه دی دوبای ولا زیات تر خلک غواړي نو سیزونه بیا نورم سره شته دا یو سیب ماشین نه غلی دی ډیر مزیدار دی صرف سیب ها بیا زیات تر خلک وای چې مونږ ته جایز د پارسیس پکاري دا مونږ سره فول فیکټری راغلی دا ګوره دې کې ګوره انار گازرا سیب دا سیزونه واچي او دې کې چې کم دی سوزی کې ما دا سیزونه
دی کې مسالې او دی کې ساده جوس مل شیک هر یو سیس کې مکمل فل فیکٹری قیمت صرف او صرف مارکیټ د پاره په 13000 روپے مارکیټ کې 15000 نه کم نه 13000 روپے کې بم زه خاص خاطر و سره کوم صحیح د دین علاوه مونږ سره د ایر فرایر راغلی دی هوا سره سیس پخای صحیح بغیر اویل صرف مصالحہ نمک واچوا او بغیر اویل به ته په خیدا به تا ته ملاویږي جرمنی والا اوریجنل په 12500 زدا سویم زه مناسب پرایز لګوم زویم چې چاته زیات منه لګي چاته کم منه لګي پوښوي چې څوک خپه نشي تا نه نو دین علاوه مونږ سره یو سټیټنر راغلی دی هغه زه تاسو ته خیم ډیر مزیدار او نایاب غوندې سټیټنر دی دا یو دا یو سټیټنر تاسو کته شي ډیر مزیدار سټیټنر دی 1800 روپے په مونږ سیل لگاولې دی دیکې مونږ سره بل ماډل شته په 2000 روپے باندې هغه ډیر مزیدار دی دین علاوه زیات تر ډیماند غواړي خلک دا ټمپریچر بوتل دا جمی کې دا خوبی دا چایم ساتي او اوړي کې چې کم دی اوبه ساتي دی وګوره ټمپریچر خپل خي او قیمت صرف 1000 روپے بالکل مناسب قیمت مونږ سره تر ماسونه راغلي دي دوه قسمه تر ماس دي دا وړوکې یو راکا یو به 2 لیټر وي او یو به 1 لیټر وي دا وګوره دا یو مونږ آفر لګولې دي 3000 کې مونږ پیر ورکو جوړه غټ اور کوټه به تاسو ته دواړه په 3000 روپیه کېږي پېښوي نور ویورز ته تاسو نورم خو دا ترماسونه به تاسو ته اوریجنل جرمنی ولا ملاویږي او څومره ټیمپریچر دا 24 غنټې تاته به زمونږ نه چې کم یو ترماس والے هغه به تاته 24 غنټې په ذمہوار سره کار کوي دین علاوه مونږ سره دا بجلی والا چولې راغلي اکثر گیسونه کم شوی دی کورونو کې یخ گیس مسلې نو دا بجلی والا چولې مونږ سره راغلي دي ډېر مزیدار چولې دي قیمت صرف 6500 روپے دی پورا پاکستان کې آنلاین ډیلیوري دا زبیام تاسو ته واتس اپ نمبر وایم تاسو ماته کالم کولای شئ واتس اپ باندې میسج هم کولای شئ 0318-9155-871 کلم تاسو رابطہ کولای شئ نو دې ار سمون سره ان شاء الله په خریټ کې او زبردست سیزونه به ته ملاویږي چې څوک چاکر راو لګي هغه سره به نور هم گزارای آنلاین سره بم سپیشل خاطری دا سی تاسو خودلې شئ ویورز ته موږ سره خو ډېر ډېر قسمونه سیزونه دي یو ائټم باندې لا سګ دی او ای چې کم ائټم تاسو سره موجود دي موږ سره دین علاوه ما سره فل 60 لیټر اون راغلي دي 60 لیټر مکمل دوم بدې کې راځي صحیح دا وګوره 60 لیټر ان بریکیبل او دوم ربا و سپورې نه راغلي قیمت د دې چې صحیح قیمت د نیټو ګوري 50000 هم خو تاسو ته پر به صرف 25000 روپے کې ملاویږي فل سایز اون ٹھیک تا دین علاوه تاسو کته شي دا سی ویورز ته خودلې شي موږ سره سندویچ دي چمچو والا سیټ ما سره راغلي دي ډیر مزیدار دي جایز د پاره دا یو تاسو ګورئ ډیر زبردست چمچ سیټ دي دا زه تاسو ته ما دا تو کسانو دي دې باندې دا ملکونو نامې ورکړي نیویارک مکسیکو سکاټلند لندن پیریس 30 ایئر د دې خپل ګرینټي ده ها په ذمہواري ریډ کراس والا 6500 روپے بتاتا دا ټولې 8 چمچې دي کې ډونګې چمچې مې او چاول چمچې مې یو ډیزاین په دې کې بلم راغلي دي مونږ سره دوه ډیزاین نه پکې راغلي دي یو دا یو دی او یو دا یو دی دا صرف چمچ راځي پروفیشنل چمچ راځي دې کې کالرونه شته وایټم شته او ریډم شته دا ګوري ډیر زبردست ګولډن کلر کی دي قیمت صرف 4500 روپے دي خو سیس ډیر مزیدار دي ٹھیک تا دین علاوه بس مونږ تاسو وی ورسته خودلې شي دا سي مونږ سره وی کیوم ملاویږي آټه والا مشين ملاویږي دین علاوه ترماس ملاویږي بوتل ملاویږي کچن سیټ ملاویږي خخه مونږ سره رابطہ کولای شي ان شاء الله سب پرابلم بني آنلاین ډیلیوري مدا او دل تم تاسو رات لای شي السلام علیکم نو جی کرانو کتون کو تاسو ته عبدالتواب رور دا خبری ووری دیدی تاسو را دیدی خپل شاپ بارے کی جی سمرا هم یعنی دی سر الیکٹرانکس وو آغا ٹول امپورٹیڈ وو آغی ٹول انفارمیشن ٹول معلومات تاسو سر شیئر کو او گرانو کتون کو تاسو دی سر آن لائن رابطہ کول غواڑی یعنی دی نور مزید انفارمیشن کول غواڑی یا تاسو دی سر یعنی شاپنگ کول غواڑی نو دی سر تاسو پا واٹس اپ نمبر رابطہ کولے شی نو گرانو کتون کو تواب علی رور چکم وو زمونگ دیر ذات یو نائس انسان دی دیر خواہ انسان دی دیر خواہ اخلاق سر تاسو سر پی
پیش کیږي او تاسو باندې نډر زیات خسته ورایټي هم واخلو ډیر ښه شاپینګ به تاسو د دې شاپ کې او کینو ګرانو کتونکو ضرور د دې د شاپ وزټ وکړي او ضرور د دې نه چې کم د کچن سمارټ اپلاینسز دي دین علاوه چې د الکترونیک کم سامان دي دا ټول امپورټډ دي او ډیر زیات خسته ورایټي ورسره موجود ده نو تاسو به هم ډیر زیات په خره ټونو باندې حاصل کی یعنی دی و تاسو ډیر زیات ډیسکاونټ هم کې کزمون په ذریعہ تاسو ورځي او کدن علاوه تاسو د خپل سر نورځین اوم به هم دی تاسو ډیر زیات خر ډیسکاونټ کوي نو ګرانو کتونکو زه امید لرم چې تاسو ټول به زمون نن نه بلاګ ضرور خوښوي کزمون بلاګ تاسو خوښوي پلیز زمون چینل لایک شیر اند سبسکرایب ضرور کړئ تاسو ته ټول ډیر ډیر مننه زمون د ویډیو واچ کولو